بسم الله الرحمن الرحيم ټول احوال تاسو غونټا ز سلامونه پېښ کاوه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ورنه د شپتی واقعیات او علی واقعیا همدو داغه د چکلانا دغه پالیسی راونه کړلا د ورسارا د خلک دیواله د ټیکل د دنا چا کیم شر دای د یو بوسله باقاعده پالیسی جوړ شوې وي د په باندې د عمل کوي لګیا دی د بریګیډیر ابو بکر یو کتوب دای چې پاشه دای د لیکي چې په دا خلک شي د خودداری او په دای شه د دنا سلف ریسپیکټ درز یو تای دای چې کچیره میژه دا د دې ته نه و نه بوسي نو که دایشی میشه داغا چه که ما پالیسی را اونا کریه دو چه داغا و یو گراوند وی یو ترینینگ کمپ وی دا تا وزا خلق تا یورا و او آوزا افغانستان تا لجا او پخارو پاو داغا سو آغا خلق زا کلا و شام تا لجا دا دایش پشکل شی یا ازا چیره دا بجایدی را پشکل شی کشمیر تا لجا داغه پورا ترینینگ کمپ پر تا پچارو نو وی چې دا خلق په داسې خرن دی دا خلق چې تر څو پورا د دنه اخرات او غشر زول بسو دا کې دای نشي نو دا چې دا څه کړی دی او څه راوندې دا تشدد کوي د اصل شی د تونه اغه سلف ریسپیکټ تونه اغه شر چې پښتون ښه دی نه وی د پښتون په وینا ښه دی نه خدای پاک چولای دی ادر راو غوسی لګی دی او دا په دغه باندې عملی چې کله شریکو میژه مخشه چې کله د پښتون تحفظ مومن نه مخشه میژه کې تحریک شریک کړی و د شمکۍ واقعه روغلله په شمکۍ کښې یې خلک چې هغه خپل داسې باو وراتی و خلک یې ورځولی و دی دې په عام ولس باندې درباد تشدود وکړ او بیا یې د ښځونې په مخشه دی دې باندې وکړ هغې پلارې وویل یعنی هر سړی قدی په هر ته څرنګې ښه دی دای د خپلې د ښځونې په مخ شي د خپلې تورسارې په مخ شي د خپلې بچونې په مخ شي هغه دی یو بادشاه دی نو ده ویل چې مینه ته یې په ټوله زور دغه شی وکړو چې د خپلې تورسارې په مخ شي خو دی نه ووللی وایي چې بیا مینه یې هغه خلک باندې د خلک د نومندې په مخ شي د زړونو په مخ شي یې تشدد پرې وکړو هغه یو ژړکای بیا دی دی مړ شوی و دی د په مخ شي ویل خپل حوالې لوي چې بیمور و څټ شه یې مور و زلوانې ته سیخه شوه زلوانې شه یې شپې ژوته میاشتې تېرې کړلې او اخرا ته یې خپل پور پرې کړ داسې داسې واقعات چې د نن د دو طرفه د خوره باندې لګیا کی دا که چیرې یو کوه باشعور سړی وي دی کیدای شي چې په هېڅ صورت یې برداشت نه کړو خو چې احساس خو لري چې په نشه خو یې دا څه وي ابله ریس چکه میږه ته دغه واقعه د شپتوی پاته ولګېدله پر آباد میږه ایکده ورته سام شولې چې څوره هغه انټرنیشنل میډیا دي عام یکی هله پرې غوړته م دره بار بار فنډه ورته کړې دي چې که ته مو ته دغه څه واښه فنډه روکه وچې انټرویو روکه ای کاسه نه چې که یک یو منټ مې در کړو ته چې ته د مو د شکتو خبره نشې کولی او یک دې ویز د ډیوا بندې ها په مشال بندې ها په ټوله هارډ سټوري چې کما دوه د شکتو د تشدد انشاءالله دغه میژه باقاعده دغه د خوري ورته شریک کړه او بیا چې کله بله ورځ ورته راووتلې په ټاک شي میژه وویل چې دا د کوم خبرې دا داسې خبرې چې کېږي دا په انسان باندې ډېر سخت بوج شي ذهني طور په ده ته ډېر سخت پریشانۍ مخامخ کوي نو هغه ورته څه خو په څه طریقه باندې خو یې وبوس خو طریقه خو یې خدای شته دغه وایي چې ټوپک هم بشر اخیستي وایي خو نه شته میژه هغه هغه رز ویني چې دغه شی و کوم ته بیا فایده نشته دی میژه چرچې کوم چې کوم دغه کمزوری دی هغه خو هغه خپلې میلې حویس نه لري
نو ده دی ده پورو ده غاس مبارزه کوي بیا بل اورین شکلا میجا کفارین میجا و تاک تر و تلی دیر کلکا گرمی و میجا شیرا تور خود خود سوال شی کولای تور جمعه ورطا او غاس تلی و ده غرمه و نمزنی نا وسول چه زون تا چه کچیره ده میجا ده شک توی آقا اورینا چه دی ده واتا غرمی نا تکشنا ولی دی تللی دی کنور نشی کولای وان ده دی ده آقا دار چه دست طریقه و ده میجا محسوس کی چه میجا و غرمه تا پا تور جمعه شکشینی چه نشکی تفریف نیسه ریجه تو سه جوان چکیم دای دا سر تړلای دای دا خبره مې ویس ها بار وکونتا د مکین مې نرخل کونتا مې دا خبره کړی و چې دا ویجه تو سه کچیر یعنی په میګه په خپل وی ونه خو خبره کی او چې په بل څو باندې وی هغه ویجه نه محسوس کوي نو دا ډیره لویه د بدبختی خبره ده د میجه هر یو شای کچیر تا یو مشه چې یو متل کیږي چې یو سړی په کور باندې مانګور ته شوی او چې بیا ژړل ورته چې خو مانګور و تیر شو چې چې روم دی لیار یې شو مسله ده تو چاره چې سه واقعې باندې دوی باندې کیږي دا د بل واقعې د پورا یو نوې ګراوند جوړیږي لګي کله چې تای سړی ووای کنه نو دا وڅ شي چې هغه نور خلک شمیر کو چې مثلا هغه والا د ډیر ساعت زور ورته فاته ان بیا چیرې بل دوی شیخ خلکو وای یلس کې کامه فل کوچا چې خو واره ها وری هغه کاسې ها ولای خو بیا په بل دوی شی وای بیا ډیر از ته نرمن شګی وی خبر او چې نزاړه خو واته د تور نور او والي دي سره کا دی ول بیا څه خبره دا نرمالایزیشن په انګریزي شو ورته یی دې دا شای نرمالایز کوي چې نرمال شي بالکل خو دا سو وای چې څه خبره نه دوه نه تاغه خو دې مش سره کې دین کې وا دا خو دې مش سره کېږي ویس ها ډیر دا سه خلک شته دی چاره او یی چې سره خو دې میږه خو کردار داسې و دې میږه خو کړه وړه داسې وی نو دا خو بیا خو سره شول یعنی که طالبان وی دا یو سپور الیا ما نه ته پلوسه وی چې دا طالبانایزیشن کچیرې د دا جوړ کړای نه وای نو نه میږه خو طالبانایزیشن په عمر لیدلای و نه عمر ودلای و نه نه افغانستان شه د نه نه دای واته د طالبان ملاتړ دی شاخه برادو کومته خو زه وبروکا چې د دغه طالبونو په نوم باندې د دمو مل رنګ نه کوي کنه کړي رنګ زه د آی ډی پیس کړه کنه ده کله چې کو په کمپیر شم ژوند تیر کو د مو ته د ژوند ها هر اثر هر نشانه د تباہ او بربوده کړه د مو د نن ها خلق په تخ بنیاد چې کړی دي چې دا طالبون زه چې کله دغه ورکه خرکه خبره ور سره کاو یا په سوشل میډیا په مو باندې پروپاګاندا دا کوي دا د طالبونو د خصاول خبره کوي د چې ته طالبونه خصوصاله خبرې کوي نه دې طالبونه خلاف دي د زکا بیا ته په افغانستان شې نه دې طالبونه حمایت ولې کوي زه هغه ته ودا خبره کوم زه چې دا تا وګرځي دا ته هي دا یایو دا ته چې کوم سلندر دی دا ته هي یایو ته څه په نومه باندې دا کوایل د دې مشکلات سره مخ مخ شوی دی د افغانستان طالبون ته دا یایو چې د تاسو په اړه مو باندې کاتي مې سوس کاوي کنه مې وسوس کاوي دا غنې ته د تخ په پاکستان په لیار باندې تللا ډالر یې پاکستان و خوسته دا پرشنه د تاسو په اړه مو باندې پاکستان کول چې د کولیشن په فوند په بنیاد باندې په پر بیر ډالر باندې پاکستان و خوسته دا اف 16 دا هر شی چې پاک چې یو ملک ها چې خپل ملک خلاف د خپل ملک شه د حدود شه نه نه استعمالوي دا په مو باندې استعمال کړ ته په نومه استعمال کړ نن تا ور سره رودری مې په اسلام آباد شه هغه سره مې سوې دغه کردار دغه کوم دردوي دا کردار د خوښ نه دی تو کې دای شي تر څو ته چا هو تو ته ټپک در کوي سوالات در کوي چک چټو کوي خو د کوم ازور د بیا رز بابا یې ضرور ډېر سخت په تکلیف شو درنه ډېر به انتها وځه پر شو نه مې ځا تلیفون جوړ کړی وی نه مې ځا په تلیفون په دی نه د طالبونو سره امن معاهده میږه کړی دی نه میږه دا سره دا چې کومه غوه امن معاهده دا چا کړی و دا د وړو نه چا کړی و دا په شوالي وزیرستان شه طالبونو سره د امن معاهده هتو کړی دی دا جوړ کړی ها شی تو دی او نن چې بیا تو وویل چې نه د شبکر دی دا خو زه صفا کوه دغه خلک خپل وطنی نه ورته پرېښول دای کول عام دغه تبویي جوړه کړله د هر کور را یې غلې وکړلې
وطن یې ولي ولي په ریسورسز باندې د قبضادو او نن ها بیا چې کله دا خلک یې د وطن یې ده وویل چې دا مو وخت ونیولې کلیر مې کړو په انټرنیشنل میډیا باندې د بیانی د امریکا ډیویل چې چټ څخه د امریکا نه پیسې ورته راتللې چټ څخه د شیخ نه پیسې ورته راتللې ده ورته وویل وی چې زه چیلنج درکوم چې دغه قبایل چې دننه یو کور ته همیشه د یو کور چې دننه یو کارتیس همیشته ده او حقیقت همدا سو چې نشته بیا نن د بامینه د ډزینه څرنګه کیږي لګیا دي دا دغه هو بیان کړی دی چې موږ شو خدا خبره وا چې دهشتګرد په بارډر باندې دا سره وړي دي له وی چې اسمې بار لګولې دی وی څوک رناتای نشي چې رناتای نشي بیا د دهشتګرد سره یې ګرځي نن بیا ته ګراوند جوړاوي ته نن بیا طالبانایزیشن ته یو نوی لیار ورکاوي ته بیا نن افغانستان سره شته نه سي مسله هغه دو چې ته هغه په ونڅې یېږه پوره داته د خلکو نه د دغه ظلم جتای شری کړی دی خو دا توسه تو ته انشاءالله په ارام ژوند ومینه درکوي نه قسم یې در وړي چې پر تیزه پوره کوي د ضرور دنیو شه نن دا پی ټی ایم نن په دنیو په هر ګوټ ګوټ شه چې چېرته پښتونه دي ونډې ملاتړې دي او په میډیا په هر ملک شه ورته هر ورځ ورته راووځي او هر ورځ انشاءالله د ده ژوند و میډیا نه په قراره نه وي دا ډالر چې دا نن دا د میډیا بدتابیې باندې جوړه کړلې پاپا جونز دنیا ورکړی د کمپنۍ کنه دا پیزا خرڅوي دغه اسم باجوه دا پیسې کومه ورته راغللې دا راکټ ساينس خو نه وچا چې مقصد د تاسو دا سه د خدای طرف را یو نالج ملو چې تاسو څنګه پیسې ګټلې شي قسم دې درو وړي کا راکټ ساينس نالج د تاسو سره وي قسم دې درو وړي وي چې کا دای په دغه باندې پیږي چې مایشت څنګه وی یا مثال د پیسې څنګه جوړی شي سړک د مو په وینه باندې د وینې جوړه کړه دا پیسې جوړې کړې دي د مو په تو وینه باندې رپې جوړې کړې دي دا پالیسی دوه دا راسه چې یو ځوشه د نه په دغه جوړه کا اگه پا دمری پا بنیاد بنده ده خلق پروفایلنگ وکا چه او سخت به بنیاد ها دهشتگردی داغا دیر ظالم دهشتگردی یو دوا ساری نه کارت کا او ده چه داغا خود انسانیت نه وطل خلق تای میشه تاری پیرو کس ده خور شخص ده ویه خوانست ده گیا پیسه وخلا گیا پریشن وکا گیا زوی تبویی وکا اگه نه ها چه سورا وسائل دی آن هزر ایسا ای با هر نه دالر وخلا ده پالیسی داغا رونا کردی بل هیچ نشتا ده خو دا کوم میجا خبروي دا کوم میجا نور وپویوي بچای چې پوي شي د میجا هر مشر چې پوي شي نن دا تا ګلا وکړل چې مشهور مطلب که مشهور نه خپل کردار دا کاله کې شي میجا دا حالات غلای نه وای خو دا کسره مې دا وای چې دا څه سره دا خبر غلای دی خو احساس لري دا ته هر څه په خپل ځون نیولای دی برنه د خپل ځون یسوب ورکوي یاره دې یو لوی چات ولاته یو ځای دوبو ورکوي چې تو سکړی وی رحمت شاه تو ملک صاحب سکړی وی تو پرنکا سکړی وی دا هر سړی د زون زو اوبر کوي یک ټیم شه نو یېګه د پورا میجا تو سو زون دغه څه چم تو کوي خپل دا شعور دا و بچی تا بهر د بزرګ تا مشر تا شزینا تا هر څه ته رسوي او د پر یو بل سره و په هر موکاش داری چې کا جنگ وی کا څنګه وی ورته یای و چې خدای دم په لاسټ کو خدای دا یو نو کو تاسو په لا پته خدای مو د کوم یو سړی تا ها ته چې انډیا سه لوس ور نه لري دا کا څنګه نتا یاد وویل چې دغه واقعیا چې اخري واقعیا شي په دا نه بعد چې بیا میجا کم از کم دا خو نه وویل چې پرنکی زوی شي بیا وتلی دي د مکا وشوه او بیا خلک وایي لګیا دي کم از کم دا خبرې چې انډیا سه میجا ونه وروي داسې میجا مبارزه وکړي مخ شي داسې د یو بل سره ودري اتفاق شي سخت طاقت دی او تاسو سره وکړه هیڅ شی نشته دی قسم دی چې چوړه هو د چا په کورس نشته دی چا کې نشته دی تو څه شی دغه ریاست سره چې تمبام لري اف 16 لري او مقصد هر قسم غاښ تا ور سره نن د تو سره څنګه ویلې داسې پاریجې لګې وي پاری نو خالي بیا خبره وکړله امیر د ډاکټر سخی مرجان چې مقصد هغه خو لکه چې پوته نشو خبره مې ته چګه کړله کني نیمه ګټه شوه تر دله چې کني ویډیو زره وبوسله چې سړه شوه دای د میرا سره د شپه شول دی دا ویلې دی اته اتفاق دی دا د کله اتفاق نه دی ریشي ډېر منګلای کومې ډېر د غیرتي کومې بس خپل دغه خپل چې کوم تاریخ دی او خپل کوم غیرت دی
هغه در پورته کا ان شاء الله چې دا غونډه ستونزې دا غونډه مسلې وو شپ او زبردست طریقه سره حل کیږي الله د تاسو سره مینه شګړې وکړو ډېره مننه مینه د غونډه تانوستي او تر اخره پورې وي چې څو پورې دغه حکومت مینه ته صحیح ځواب ورنکړو ډېره مننه